یو نظم ویم ډمه باندې مې لیکلی دی چې بېګا مې ډمه ولیدله بېګا مې ډمه ولیدله لکه ګل به ځلېدله په رو رو به ګډېدله نری شونډې پاڼې ښکلې مخې یو کتاب و د شپې توره تیاره کې لکه شمه بلیدله په محفل کې څه غټانو څه راغلي غریبانو چې غریب به ورنږدې شو دا به ورو ورو تښتېدله چې امیر به ورنږدې شو دا به یې خواته راښویېدله چا شراب اوس کو نشه شو چا د چرسو لوګی راح که زه هم محفل کې ناست وم د مستۍ نه ناخبره عجیبه شان سوچ کې پروت وم ما ویل دا به د چا خور وي چې د چا غېږ کې ګډېږي دا به هم د چا بچی وي د حیا څادرې شلیږي یا خو ډېره د بېوسه چې محفلو کې ګډېږي یا یې سر باندې څوک نشته ځکه نه یریږي یا خو ډېره د کمسله نه حیا شته نه شرمېږي زه لا دغه سوچ کې پروت وم چې مې شړنګ د پانځۍ واورېد چې مې پورته وکتلو سپوږمۍ ما ته وولاړه زه یې لاس نه راوچت کړم معمودي شانتې راتاو شوه زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شو وی اخري سوچ دی ښه نه دی زما سترګو ته نږدې شو او په سترګو کې ګویا شو وی اخري سوچ دی ښه نه دی زه حیا لرم شرمېږم خو مجبوره یم ګډېږم ته زما نه څه خبر یې چې له کوم حالت تېرېږم دا منمه چې خدای شته دی زه ترې هم ډېره یریږم زه هم د چا غیرت یم په دې هم ښه پوهېږم خو زه هېڅ کولی نه شم چې زه ډمه یم ګډېږم چې د هورو دوه شعرونه یم چې د هورو او غلمانو د امالت ته بلها لارې دي د هورو او غلمانو د امالت ته بلها لارې دي په مرګ کې جنت مه ګوره جنت ته بلها لارې دي دا لور دې سکول ته بوځه ښه په لور دې سبق ووایه دا لور دې سکول ته بوځه ښه په لور دې سبق ووایه په دې کې غیرت مه ګوره غیرت ته بلها لارې دي دا لور دې سکول ته بوځه ښه مننه ډېره مننه دا لور دې سکول ته بوځه ښه مننه دا لور دې سکول ته بوځه ښه په لور دې سبق ووایه په دې کې غیرت مه ګوره غیرت ته بلها لارې دي مننه دا چې سره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي پېښور په وینو سور شو او تازه وینه بهیږي ګرانه اوس کابل ته مزه بس راځه وینه بهیږي دا چې سره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي پېښور په وینو سور شو او تازه وینه بهیږي ګرانه اوس کابل ته مزه بس راځه وینه بهیږي یو پښتون وزیرستان کې بل پښتون بلوچستان کې دواړه مړه شو په ارمان کې د وختونو په زندان کې یو پښتون وزیرستان کې بل پښتون بلوچستان کې دواړه مړه شو په ارمان کې د وختونو په زندان کې په دیګر له پښتونخوا کې په کابل او په پکتیا کې د ورځې په رڼا کې ښه ښکاره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي په ګناه مو خبر نه یو چې په څه باندې مو وژني چې په بدو کې یې مړه کړو که په ښه باندې مو وژني په جرګو کې مو راټول کړي په جرګه باندې مو وژني څه ناڅه به راله څه ناڅه باندې مو وژني په اسلام باندې مین یو عقیده باندې مو وژني د هندو نه یې جدا کړو نظریه باندې مو وژني خپل برجونه یې ګزار کړه بهانه باندې مو وژني یو میلمه کاله ته راغی په میلمه باندې مو وژني یو میلمه کاله ته راغی په میلمه باندې مو وژني په چا ګرمه وینه ډنډ شوه په چا مړه وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي دا چې سره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي دغه وینه به ودرېږي دغه وینه به وچېږي دغه وینه به جوشېږي دغه وینه به خوټکېږي دغه وینه به لنګېږي د ساینس اصول پرېږده د پښتو خبرې واورې د ساینس اصول پرېږده د جذبو خبرې واوره دغه وینه به لنګېږي بیا به بل خوشحال پیدا شي دی به بل مغل په دار کې بیا به بل شیرشاه پیدا شي دا به خپل دشمن مردار کې بیا به بل نجیب پیدا شي دا به څنګه څوک سنګسار کې بیا به بل نجیب پیدا شي دا به څنګه څوک سنګسار کې بیا به بل مانولا راشي وخت به بل غازي تیار کې دغه وینه دې بهیږي دغه وینه دې بهیږي پښتنو بس به نځي لیونو بس به نځي د دې وینې د مستۍ نه د دې وینې د شوخۍ نه د دې وینې د سرخۍ نه بل کاروان به پیدا کېږي بل حیران به پیدا کېږي بل کاروان به پیدا کېږي بل حیران به پیدا کېږي د کوکنار ماتم به نه کوي د چینار ماتم به نه کوي د دې اوښکو سترګو د خمار ماتم به نه کوي د کوکنار بدل به اخلي د چینار بدل به اخلي د دې اوښکو سترګو د خمار بدل به اخلي د دې سرې وینې د جوش نه د تودې وینې د جوش نه دا په لهرو کې چې توی شو هم د دې وینې د جوش نه شاعري به پیدا کېږي بل غني به پیدا کېږي شاعري به پیدا کېږي بل غني به پیدا کېږي پخوانی غني به نه وي لیونی غني به نه وي د حلوا دشمن به نه وي د مولا دشمن به نه وي د حلوا قصه به نه کوي د مولا قصه به نه کوي دا به نورې نغمې وایي بیا به سپورې نغمې وایي په نغمو کې به یې شور وي په نغمو کې به یې ور وي په نغمو کې به یې زور وي خو نغمې به د دهشت وي او نغمې به د وحشت وي
د دې وینو د غیرت نه د غیرت چغه راخیږي او د دې غیرتي غږ څه د اجمل رباب ټنګېږي باباګان به رالړزېږي عالمان به راپاڅېږي د خپل قام څه به ودرېږي د جندلو مراخانه د روښان څله جوړېږي د پښتون فکر لمبه شه سرې لمبې ترې نه بلیږي شاعران به یو ځای کېږي لیکوالان به راټولېږي د ساحل پتري کچکول د عباسین غاړې تلویږي پښتنو خیرات به غواړي مننه پښتنو خیرات به غواړي د پښتو خیرات به غواړي دا زما د علم تنده د اظهار د پوهې پنګه راشه ټول پښتانه رنګه د شاکر د مینې رنګه بیرته راشه اتلجانه هېڅ دې جوړ نه کړل له جنګه بیرته راشه اتلجانه هېڅ دې جوړ نه کړل له جنګه وز یاره در نه ځان شم ولې پرېوتې د شړنګه د صادق روښانه فکره د علم د غر نه دنګه و شاهکاره در نه ځان شم یا د ګران د در ملنګه یا ممتاز زار د بنګه یا د خپله ځانه تنګه یا د سوات منصور ملنګه روغاني یا غنمرنګه دا زما د علم تنده د اظهار د پوهې پنګه راشه ټول پښتانه رنګه د شاکر د مینې رنګه و ممتاز زار د بنګه یا د خپله ځانه تنګه تا ته ویم غني غورځنګه و ترابه و ګل رنګه تا ته ویم غني غورځنګه دا زما نارې ته اورې دا زما نغمې ته اورې دا زما د مینې غږ دی دا د هغه وینې غږ دی دا په لارو کې چې توی شوه په مردارو کې چې توی شوه د دې وینو د سیلاب نه انقلاب ته لار جوړېږي پښتنو د انقلاب نه انقلاب ته لار جوړېږي د دې دومره لوی عذاب نه انقلاب ته لار جوړېږي د الله د لوی کتاب نه انقلاب ته لار جوړېږي د وختونو احتساب له د ظلمونو دې حساب له د پښتون بچي نصاب له دې قانون او دې کتاب له به دا وخت په بیرته لږ شي بل انسان به پیدا شي قهرمان به پیدا شي پهلوان به پیدا شي بل افغان به پیدا شي بادشاه خان به پیدا شي بل افغان به پیدا شي بادشاه خان به پیدا شي خو په لاس کې به نیزه وي تشدد به فلسفه وي دا سړی به ډېر بدل وي دا سړی به عجیبه وي پښتنو بدل باخلي د پښتو بدل باخلي د سوات د خویندو میاندو د سلګو بدل باخلي باجوړ کې شهیدان شو د سړو بدل باخلي په کابل باندې چې وشوي د حملو بدل باخلي د وزیرو د محسودو د شملو بدل باخلي فکر مه کوئ یارانو دی روجو بدل باخلي د وطن د ټولو ښکلو پښتنو بدل باخلي د قانون ګریوان به نیسي د قانون ګریوان به نیسي که پښتون داسې یو نشو د پښتون ګریوان به نیسي بس یو څو ورځې دانشه انتظار دی دا به وکړو بس یو څو ورځې دانشه انتظار دی دا به وکړو ته ګرم نه خماره زه ازار وهلی یم ته ګرم نه خماره زه ازار وهلی یم ته پرېږده که نه یاره زه ازار وهلی یم ته ګرم نه خماره زه ازار وهلی یم ته پرېږده که نه یاره زه ازار وهلی یم او ته زه په خپله لاره ته دعا وهلی ته زه په خپله لاره ته دعا وهلی زه زم په خپله لاره زه ازار وهلی یم ته زه په خپله لاره ته دعا وهلی زه زم په خپله لاره زه ازار وهلی یم او زما د تباهۍ څوک ذموار میموار نشته زما د تباهۍ څوک ذموار میموار نشته زما په خیال اخباره زه ازار وهلی یم زما د تباهۍ څوک ذموار میموار نشته زما په خیال اخباره زه ازار وهلی یم او زما د سودا دلته هیڅ قیمت لګېدی نشي زما د سودا دلته هیڅ قیمت لګېدی نشي خفه نشي بازار زه ازار وهلی یم زما د سودا دلته هیڅ قیمت لګېدی نشي خفه نشي بازار زه ازار وهلی یم زما د سودا دلته هیڅ قیمت لګېدی نشي خفه نشي بازار زه ازار وهلی یم او زمونږ دا سرونه به په داو که به ګڼه وي زمونږ دا سرونه به په داو که به ګڼه وي زه سوال لرم سالاره زه ازار وهلی یم زمونږ دا سرونه به په داو که به ګڼه وي زه سوال لرم سالاره زه ازار وهلی یم
او ستا کار کې کار ویلو ته مې کار ویلی دی ستا کار کې کار ویلو ته مې کار ویلی دی زه څوک یم سرکاره زه ازار وهلی یم ستا کار کې کار ویلو ته مې کار ویلی دی زه څوک یم سرکاره زه ازار وهلی یم دا خوبونه موبونه خلک ډېر ویني که نه چا خوب ولیدو ملک جوړ شو چا خوب ولیدو څه چلو شو د خوب په تعبیرونو خو ممتاز یم سخت شکی د خوب په تعبیرونو خو ممتاز یم سخت شکی د ویښ ضمیر مزاره زه ازار وهلی